نوی کور نوی ژوند د بي بي سي رادیویي ډرامه. غوټۍ او لالباز اندېښمن وو چې شمس چیرته تللی او ولې کور ته نه دی راغلی. ملک ادم خان لالباز ته زنګ ووهه چې د هغه دیرې ته ورشي، ځکه چې د شمس په هکله خبرې ورسره کوي. اوس اورو چې ملک ادم خان لالباز ته ولې په غوسه دی او اکبر ته د شمس په هکله څه وایي. لږ پس راتېر شه، یو ځل لالبازی راشي ورسره معلومومه یې کلی داسې پرېږده. ملک صاحب سودایي شوی خو به نه یې، څه خبره ده چې له ځان سره دې خبرې کولې؟ اکبره ستړی مه شې. ته ستړی مه شې، مه خورېږې. له لرې مې درته پام و چې تندی دې تریو و او له ځان سره دې خبرې کولې. هغه خبره ده چې په زړه کې اور بل وي لوګی له سره خیږي. دا ووایه چې په ځان غوسه یې او که په بل چا. لږ پس راتېر شه، لالبازي ته قهرجن یم. خپل زوی په کلي کې خوشی کړی، بیا نو ترې خبر نه دی چې څه ګلان ورته کري. ملک صاحب ادم خانه، زه چې لالباز پیژنم هغه خو بد سړی نه دی. زوی شمس هم ډېر عاجز هلک دی. اکبره خپلو خبرو ته د پام نه دی. لږ پس راتېر شه، ته دا ووایه چې زه ملک سړی یم نو تا ته دروغ وایم. لکه چې خفه شوې ملک صاحب که څه. لږ پس راتېر شه، څنګه به نه خفه کېږم. چې داسې ده بیا خو معافي غواړم. زړه ته مې په دې ونه لوېده چې ما ترې بدي نه ده لیدلې، خو ته مې په خبره پوه کړه چې څه شی کړي دي. لږ پس راتېر شه، کور ته د غلا په نیت راغلی و. د ما د لمسي بایسکل ته یې لاس ورتېر کړی و، خو ښه شو چې لاس په لاس مې ونیو. دا څه وایې؟ داسې به یې نه وي کړي. دا یې لا څه کوې؟ لږ پس راتېر شه، له کوم بل بیچاره نه یې د ماتو پیسو نه ډک صندوقک غلا کړی و. له صندوقک سره مې یو ځای نیولی دی. پس راتېر شه، ولې خاندې؟ خندا په دې راغله چې صندوقک ما ورسره لیدلی دی، هغه یې نه دی غلا کړی. شمس بیچارګي په خپله جوړ کړی. لږ پس راتېر شه اکبره، شمس دې څه دی چې پلوي کوي؟ پلوي نه کوم، خبره دا ده چې شمس او د برکلي د ښوونځي یو څو زده کوونکي سره یو ځای شوي دي چې د کلیوالو په مرسته یو کتابتون جوړ کړي، په صندوقک کې له خلکو پیسې ټولوي. اکبره دا خبره ده نه منم. لږ پس راتېر شه، لالباز ته مې ځواب ورلېږلی دی، نن یې ورسره خامخا معلوموم. زوی همدا اوس زما په کور کې بندي دی. څوک ناروغه دی؟ ډاکټر صاحب دا لورکۍ مې ناروغه ده. راشه دلته په دې چوکۍ کښېنه. هله بچې هلته کښېنه. آفرین. ښه ده. څه ناروغي دي ده؟ ټوخېږم، ټول ځان مې خوښېږي. ته به دې هم وي او که څنګه؟ هو. صبر، اوس به دې زه معاینه کوم. لږ نفس وباسه. آفرین. اوس دې شا راواړوه. ښه ده. دغسې. څو ورځې وشو چې داسې؟ یو دوه درې ورځې به کېږي چې ناروغه شوې ده. ډاکټر صاحب د مینې ناروغي څه شی ده؟ اندېښنه ورته مه کړئ، زکام وایلې ده، که خیر وي جوړېږي. بچی نوم دې څه دی؟ مینه. ډېر ښه کار مو کړی چې ناروغه مو په وخت دلته راوستلې ده. ځینې میندې او پلرونه په داسې حالاتو کې خپل اولادونه ډاکټر ته نه ورولي، بیا نو خواران د مرګ پولې ته ورسي. هغه وخت بیا عقل سر ته ورشي او ډاکټرانو ته ځغلوي. خیر اوسې ډاکټر صاحب، خدای مې دې دا لورکۍ راته روغه کړي، ډېره راته ګرانه ده. که په اول سر کې د داسې وړو ناروغیو مخه ونه نیول شي، ډېر ځله زکام پسې نه بغل بدلیږي. هغه وخت ماشوم خوارکی ډېر درد او زحمت ویني. ته ښه وایې ډاکټر صاحب. زه به مینې ته نسخه ولیکم. لږ دارو ورته ضرور دي. له کوم خوړو نه یې پرهیز کړو ډاکټر صاحب؟ نه، یوه خبره په پام کې ونیسئ چې درنه ضعیفه نه شي، او بله دا چې قوي ګرم اوبلن خواړه ورکړئ. همې د وجود مقاومت ډېرېږي او همې ژر زکام جوړېږي. ستا د کور ودان وي ډاکټر صاحب.
دا نسخه له درملتونه درته واخله دارو دې په خپل وخت وخوري ډاکټر صاحب کور دی ودان راځه بچی چې ښه ده پلاره رښتیا څه دی ویل ډاکټر صاحب دارو دې چې واخیستل یو ځل ما ته راښکاره کړه چې بدل یې نه وي درکړي هغه دی لا چې را پیدا شو لږ پس راتېر شه کله مې ځواب ورلېږلی و خانزاده اوس راغی ملک صاحب ادم خانه سړه سینه ډېره ښه ده وروستۍ پښیماني ګټه نه لري له وړې خبرې لانجه مه جوړوه ملک صاحب ووایه چې شمس زوی مې چېرته دی لال بازه ډېر طالمان بني ادم یې لږ پس راتېر شه ستا غوندې د بېدارو تلو کس مې هېڅکله نه ولیدلی هغه څنګه وه ملک صاحب شکرونه باسه شکرونه او لږ حلوا خیرات که چې زوی دې په بازار کې په غلا نه دی ګیر شوی که نه اوس به د تورو پنجرو شاته پروت و ولې و ملک صاحب ضرور ویوه چې په زوی باندې مې څه شوي دي ملک صاحب لالباس خو ارکی ورخطا دی خدای خبر چې د خپل زوی په لټه پسې به کوم ځایونه کتلي وي خبره ورته په سړه سینه یاده که لال بازه غوږونه دې څک که د زوی مخه دې ونیسه که داسې ونه کې لږ پس راتېر شه خدای خبر چې شمساکی به نور څه ګلان درته وکري نو څه شی کړي دي و ملک صاحب چې ته داسې وایې که مخه یې ونه نیسې لږ پس راتېر شه نن وړه څیزونه غلا کوي سبا ورځ به د غلو د ډلې مشر ترې جوړ شوی وي ملک صاحب زه د لیاز او خاطر کوم مشرتوب ته دې ګورم څه نه وایم خو زما په زوی د غلا او د اړمار نوم مږ ده لږ پس راتېر شه دا خبره داسې چاته ووایه چې ستا له ایخ او بیخه خبر نه وي پخواني وختونه د لکه چې هیر شول چې شمسکی پولیسو نیولی و او زندان ته یې واچو ادم خانه هغه وخت شمس وړوکی و نه پوهېده بل چا تېر ایستلی و اوس نام خدا ډېر ښه ځوان ترې جوړ شوی دی ان د شاګردانو غم ورسره دی هغوی ته کتابتون جوړوي اکبره ته غلی شه لال بازه په خلاصو غوږونه یې واوره شمسکی د زما د لمسي بایسکل غلا کوو خو ښه شو چې لاس په لاس مې ګیر کړ که مې نه وای لیدلی لږ پس راتېر شه تیاره مړۍ په لاس ورغلې وه دا شکر چې ومې نیوه او کوټه قلفي مې کړ ملک صاحب چې بایسکل دې په ځای دی زما په زوی تور مه پورې کوه بس لږ پس راتېر شه زوی غلا کوي او پلار یې د دې په ځای چې وشرمېږي بړبړ راته غږېږي ادم خانه که بیا دې زما د زوی نوم په خوله اخیستی و ګیله د ځانه کوه لال بازه ته نه پوهېږې چې له چا سره خبرې کوې زه ملک ادم خان یم ملک ادم خان که ملک یو کار څوکي زوی مې راوباسه که نه رانه نشه خلاصېدلی ته اوس دومره شوې چې زما ګریوان ته لاس اچوې صبر زه به دې خوشي کوي لال بازه زما واوره د ملک ګریوان خوشی ملک صاحب شمس ورته له کوره راوباسه له وړې خبرې نه غم مه جوړوه سترګې مې روښانه ستړې به شې مجیده زویه خیر یوسف ترورې ښه یې ځوانې مرګه چې ته شم ښه یم وی دا خو مې مینه لمسۍ بازار ته سره راغلې سلام علیکم مانا وعلیکم السلام د لوبې شان اخلې که څنګه بازار ته راغلې مینې مینه ناروغه ده ترورې له لوبو غورځېدلې کلینیک ته مې راوستې وه وی بلا دې واخلم څه در باندې شوي مینې زکام یم او سینه مې خرابه ده مجیده دارو دې ورته واخیستل که نه نه لا مې نه دي اخیستي رښتیا ترورې ته بازار ته څه شي پسې راغلې ځوانې مرګه دې نه شم د جمال خان اورګانو ته مې جامې او بوټونه اخیستل اوس خو به سربند ته نه یې روانه نه یو ځل شازیه لور ګوره بیا کلي ته ځم ښایي مینه م در سره که زه په منډه ځم چې دا نفسه دارو ورته واخلم لورې ته دې انا سره اوسه زه به دارو واخلم سمه ده پلاره مجیده هر څومره ژر چې کېږي دارو راواخله ځوانې مرګه دې نه سم چې زمان بیړه ده سمه ده ترورې دستي راځم دروازه څوک ټکول دا دی اوس در رسېدل سید محمد یم ګلخانه زر دروازه خلاصه که اوکې
سید محمد انکل ویلکم. او سوری یانه نستړي کېدل. راځه ډېرې ته تلل. ولې دلته په دروازه کې ولاړ؟ نه ډېرې ته نه یم راغلی ګلخانه. غواړم یو څه خبرې درته وکړم. اوکې زه ستاسو خبره اورېدل سید محمد. ګلخانه زه راغلی یم چې تا ته ګیله وکړم. ستا میرمن نرګس غواړي چې په ټوله ولسوالۍ کې جنجالونه جوړ کړي. جنجالونه. او سید محمد انکل دا تاسو څه ویل؟ نرګس د کوز کلي د شورا غړی. هغه هیڅ کله جنجال نه جوړول. جنجال توري او کسپین. نرګس غواړي ښځې د سړیو په وړاندې وپاروي. ما له ملک ادم خان او څو نورو مشرانو سره مشوره وکړه. له تا غواړو چې د هغې مخه ونیسي. زه ستاسو په خبر نه پوهېدل سید محمد انکل. پلیز شف نه کول. ګلخانه نرګس غواړي چې د ټولې ولسوالۍ له هر کلي ښځې راټولې کړي او د ښځو شورا جوړه کړي. دې کار ته څه ضرورت دی؟ سړي خو مړه نه دي چې اوس به په هره خبره کې ښځې غږېږي. ریلکس. او سوري یانه تاسو اندېښنه نه کول سید محمد انکل. ته سم نه پوهېدل. داسې کوم خبر نه. نو چې داسې خبره نه ده بیا څه دي؟ ته یې ووایه. که په ولسوالۍ کې د ښځو شورا جوړېدل دا د سړیو لپاره هېڅ عیب نه. ښځې راټولول او له خپلو حقونو خبرول د ټول ولس په خیر. اوکې دا سم کار نه دی ګلخانه. ښځه دې له دې کارونو منع که. که ته یې نشي منع کولی بل څوک یې مخه نیسي. دې کارونو ته یې څوک نه پرېږدي. پوه شوې که نه؟ نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیویي ډرامه. نرګس غوښتل چې د ولسوالۍ له هر کلي څخه یوه ښځه راټوله کړي او په ولسوالۍ کې د ستونزو په هکله خبرې ورسره وکړي. سید محمد په غوسه و او ګلخان ته یې ګواښ وکړ چې نرګس له دې کارونو څخه منع کړي، که نه له لوی خطر سره به مخ شي. اوس به له نرګس څخه واورو چې د سید محمد د ګواښ په هکله ګلخان ته څه وایي. او مای ګاډ، زه نه پوهېدل چې کلیوال ولې هر کار کې لاسوهنه کول او غرض نیول. ګلخانه څنګه په خپل سر لګیا یې او خبرې کوې؟ چاته په غوسه یې؟ لیو اټ. او سوري یانه هېڅ خبر نه مای سویټ نرګس. او چاته ښکاري چې ارومرو کومه خبره ده، ځکه چې غاښونه ډېر چیچي. څه ویل نرګس؟ سید محمد راتله او زما مغزه خرابول. ولې سید محمد څه ویلې چې د تا مغزې خراب کړي؟ د کلي سړیان په تېره بیا سید محمد او ملک ادم خان ډېر په غوسه چې ولې نرګس د ولسوالۍ د کلیو ښځې راټولول او د ښځو شورا یا ټولنه جوړول. وی توبه، زه خو کوم بد کار نه کوم چې سید محمد راته داسې سروشین کېږي. دا خو زما دنده ده، باید خلکو ته خدمت وکم. زه نه ویل چې بد کار مای ډیر نرګس، خو کلیوال نه پوهېدل. زه ډارېدل چې ته خپل هوپس او سوري یانه خپلو هیلو ته نه رسېدل. دومره ژر مه نه امیده کېږه ګلخانه، دنیا په امید خوړله شوي، هر څه به خدای ښه کړي. زه نه امیده کېدل، خو زما د مامې خبره کلیوالو تا ته ستونزې جوړول او تا کار ته نه پرېښودل. دې خبرو پسې مه ګرځه ګلخانه، ځکه چې ډېر خلک دي چې د ښځو پرمختګ نشي لیدلی. د همدې لپاره نه پرېږدي چې ښځې دې پرمختګ وکړي. مای ډیر نرګس، زه په دې ډارېدل چې خدای مه کړه هغوی تا ته تاوان نه رسول. اندېښنه مه کړه، که د خدای رضا وي څوک به ماته کاږه مونه ګوري. تاوان رسول خو په ځای پرېږده، ځکه چې اول خدای او دویم ته زما مټه مړوند یې ګلخانه. اوه مای ډیر نرګس. ډاکټر صاحب، ما مې خپله نسخه درته ایښې، ژر دارو راکړه چې ځم. نسخه دې همدلته له نورو نسخو سره ایښې، هر وخت چې نوبت راورسید بیا درمل درکوم. نوبت ته مه ګوره ډاکټر صاحب، ما ته همدا اوس دارو راکړه، ځکه چې ډېره بیړه لرم. داسې نه کېږي وروره، دا ټول خلک خپل وار او نوبت ته ولاړ دي. مجیده په خپل وار کې ودرېږه، نوبت مراد کا، اوس د سیدي وار را رسیږي.
لور مې ناروغه ده جانداد استاده، د همدې لپاره ډېره بیړه لرم. ګوره مجیده، دلته دا ټول خلک له ښې ورځې دارو نه اخلي. هر څوک یو ناروغ لري یا په خپله ناروغان دي. لومړی ما ته وګوره دا کلونه مخکې مې پخه غوسه شوې، خو دا څو ورځې ډېر خوږېږي راته. راغلی یم چې یو ملم ورته واخلم تر څو درد یې غلی شي. ډېرې به بولالې راته مه وایې، را دې خوا که نقصه مې له دې ځایه هېڅ دارونه اخلم. او دومره دې صبر وکړه، لږ نور مې صبر شه مجیده، اوس دې وار زر را رسېږي. نه صبرېږم جانداد استاده. دا ورور سم وایي، ډېر غلمغال مه کوه. پرېږده چې د نسخو له مخې زر زر خلکو ته دارو ورکړم. راکه نقصه مې، تاسې پوه شئ او نقصې مو. خدای دې وکړي چې آین د شپې ډوډۍ مو همدلته یو ځای سره وخورئ. زه درنه لاړم. چېرته لاړې مجیده؟ وګوره چې خپله نسخه دې وړه که د بل چا. څوک یې؟ دروازه دې را ماته که. دا دی درغلمه. زه یم خاورې ناظرګل. ناظره څنګه په یوه سا دروازه را ټکوي؟ تاته دې وشي نسیم ګله ماداره. سلام علیکم، ستړی وشي. بس که ناظره، سترګې دې د غوایي په شان رډې دي او دید دې د میږي نه دی. ولې ته ما نه وینې چې رابعه ګله یم که نسیم؟ لرې د له مخې رابعه ګلې ترورې ته یې. خدای دې ورک که، لوند یې که څه بلا، زه په خپله یم. تاته دې ویل شي ښېراوې مه کوه ترورې، له خیره سره په رښتیا ړوند شوی یم. اوس نو له خیره سره لندم یو بدبختیو سراسر شوی یم. خدای دې نه کي، بدبختۍ نه دې خدای وساته. ولې څه شوي دي؟ تاته دې ویل شي رابعه ګلې ترورې، بدبختي دې نوره توره وي که سپینه. پخوا مې د ژمي په تورو شپو کې ستنه لیدله، اوس په روښانه ورځ هېڅ ځای نه شم لیدلی. په سترګو دې څه شوي دي؟ تاته دې ویل شي دا ووایه چې څه نه دي پېښ شوي. یو ظالمه خدای ناترسه په شا په تیږه وویشتمه او له خیره سره په سترګو یې ړوند کړمه. دا څوک و چې ته یې په تیږه ویشته یې؟ نو مې څه کوې ترورې؟ تاته دې ویل شي ناظر دومره نامرده نه دی چې دغه کس نوم واخلي او د زندان توره کوټه یې کلونه ځای شي. لرې د له مخې ته راته وایه چې نسیم ګل چېرته دی؟ نسیم خو سهار وختي دکان ته تللی، په کور کې نشته. خو ناظره نسیم سره د څه کار دی؟ تاته دې ویل شي هغه سره مې ضرور کار دی. اوس په دې پټو سترګو څنګه تر دوکانه ورشم؟ لالبازه شمس چیرته دی؟ په انګړ کې دی. ملک ادم خان ډېر بېلیازه بنیادم دی، په ناحقه پورې نښتی و. په ډېر جنجال مې شمس را خلاص کو. د اکبر کاکا د کور ودان وي، هغه منځګړیتوب وکړو، که نه نه یې را خوشي کوو. شمسه وعلیکه شمسه، څه وایې؟ یو ځل کوټې ته راشه. ښه ده، دا دی درځم. څه دې ورته ویلې پلاره؟ صبر چې یو ځل کوټې ته راشي بیا به وپوهېږي. نه پوهېږم چې د دې هلک عقل به کله سرته راشي. بابا څه دې راته ویل؟ وعلیکه شمسه، دا ته به کله سم شي؟ تا خو زمونږه پوزه پرې او پګړۍ دې په ځمکه وغورځوله. بابا زه ستا پګړۍ په ځمکه نه غورځوم، زه داسې کار کوم چې ستا سر او ستا د لونګۍ شمله نوره مو چته شي. په غلا زما شمله اوچته یې؟ په کلي کې مې نوم ولګېدی چې د جانباز مسای په غلا نیول شوی دی. همدا زما د سر او شملې اوچتول ګڼې؟ ووایه که نه تا ته وایم. پلاره په قاریږه ما، شمس نه غل دی او نه په غلا نیول شوی دی. لالبازه د خپل زوی خوا مه نیسه، که نه له شمس نه به سبا ورځ لوی ډاکو جوړ شي. بابا دا ته څه وایې؟ ولې به ډاکو رانه جوړېږي؟ د څه شي غلا مې کړې ده؟ ولې د ملک د لمسي د بایسکل په غلا ونه نیول شوې؟ بابا زه نه غالم او نه مې د چا بایسکل غلا کړی. د ملک ادم خان کره د کتابتون دپاره د مرستې ټولولو په خاطر ورغلی وم، خو هغه ډېر خراب بني ادم دی، خوشې په خوشې زه ونیولم. لالبازه دا شمس څه وایي؟ رښتیا وایي پلاره، ټوله ګناه په ملک کې ده. په هر چا او هر څه باندې شک او بدګمان کوي. د څه شي بدګمان یې کړی؟
د شمس په لاس کې د پیسو صندوق کو ملک ویل چې دایم لکم چانه پټ کړی دی آل دا چې هغه د کلیوالو مرسته و چې خونځي ته ور باندې کتابتون جوړي شمس بچو خدا دا چې د کتابتون له جوړولو تیر شي یو د غلبولي سبب بل چا بل تور در پوری کړی وي د دې خبرو اورېدو حوصله را سره نور نشته بابا زما په کار کې درغلي نشته په دې کار کې زه یوازې نه یم نور ملګري مې را سره شته پلاره شمس خوي ته اسی ور باندې په کار شوي د یو نیک کار ته ملا تړلی و شمس بچو ایس چرت مو وها زه د کتابتون په کار کې د سره ملا تړم نور دی आवाज نه پریدم مینې لورې دا د سمال مې بیا لوند کړ دا به دې په ټنډه کېږدم چې ته به دې ورسره ټیټه شي مورې اوس ښه شوم نون یې راته مک ده خیر دی لورې پرېږده چې ته به دې بیخي غوسه شي مینه لور مې څنګه ده جوړه یم پلاره شکر چې جوړه صبر چې زه د لور څنګ کې کېنه ته به یې وه بیا مې د سمال په یخو اوبو لوند کړ او په ټنډه مې ورته کېښود مینې لورې ته لا هم ټوخېږې مجیده دا څنګه د خندا خبره دې وکړه دې کې د خندا څه خبره ده ټوکې خو مې نه دي کړي که ټوکه دې نه ده کړې ستا خبره له ټوکې ورتېره وه مینه دې یوازې ډاکټر ته بیولې وه دارو خو یې لا تر اوسه نه دي خوړلې چې ټوخه یې ودرېږي دا دی دارو بیا هم ورته راوړي دي دا چې وخوري لکه ګل غوندې به روغه رمټه شي شازې دا کڅوړه در واخله او د مینې دارو ورکه ښه ده رایکه رښتیا دلبرو ترور چېرته ده هغه خپل کور ته لاړه مور مې ډېر ورته ویل چې پاتې شي خو پاتې نه شوه زه خیر انا به دې بیا کوم بل وخت راشي په کور کې به یې کار و مینې بچو یوه پوښتنه دا ووایه چې پلار در باندې ډېر ګران دی او که مور دواړه را باندې ګران دي خو په ما یو کس ګرانه ده پوهېږي چې هغه څوک ده نه پلاره څنګه نه پوهېږي لورې هغه ته یې ته را باندې ډېره ګرانه یې مینې لورې دا پیاله در واخله تودې اوبه دي ګولۍ دې د ژبې په سر کېږده او تېره یې که بسم الله کړه لورې زه جوړه یم دارو نه خورم ولې نه خورې دارو وخوره چې بیخي رکه روغه شي زما دارو نه خوښېږي مینې بچو دارو دې وخوره که ویې نه خورې ډاکټر صاحب ویل هسې نه چې ناروغي دې بیا سخته شي پلار دې ښه وایي لورې خبره ومنه دا ګولۍ واخله او د اوبو غوړپ ورپسې وکه زه یې نه خورم مورې نوی کور نوی ژوند د بی بی سی رادیویي ډرامه مجید خپل لور مینا کلینیک ته راوستې و او ډاکټر ته ښکارا کړه ډاکټر د مینې ناروغي د اندېښنې وړ ونه بلله او مجید ته یې ډاډ ورکړ چې که دارو په وخت ورکړي د لور ناروغي یې ښه کېږي له بلې خوا شازیه ورخطا ده او مجید په نیمه شپه له خوبه پاڅوي چې مینا بیا ډاکټر ته بوځي راځئ واورو چې په مینې څه شوي ویله مړه شوم مورې څه وایي مینې لورې هله پاڅه مړه شوم ولې څه در باندې شوي لورې چې تر نیمې شپې ویښه یې بیخي ویده شوې نه یم صبر چې زه دا لاټاین ولګوم سر دې خوږېږي که ساړه دې کېږي مینې لورې په څه یې ټول وجود مې اور واخیست
پښې او لاسونه مې هم تخریږي، میږي مې هم وسوځي. ډاکټر خو چې کوم درمل درکړي وو هغه دې وخوړل، نو بیا ولې ورسره ښه نه شوې؟ نه پوهېږم، ساه مې هم بندېږي. خدایه خیر. مجیده مجیده څه وایې ښځې چې په دې نیمه شپه دې نارې پیل کړي؟ مینه ناروغه ده. په څه ده، خو کلینیک ته مې بیولې وه، درمل مې ورته واخیستل، نور څه پرې وکړم؟ له درمل خوړلو وروسته یې وضعیت نورم خراب شوی. ته ورته وګوره، په ډېرو ګرولو یې د لاس پوستکی تک سور اوښتی. دا هر څه د ډاکټر له لاسه. خدای خبر چې څه خیل درمل یې ورکړي. الله مورې، پښې مې سوځي. مجیده ته اوس د ډاکټر او کلینیک خبرې پرېږده، نجلۍ ښه نه ده، غم یې وخوره. زه خو ډاکټر نه یم، په دې نیمه شپه یې څه خیل غم وخورم؟ نو تر سهاره خو نه شو ورته لیدلی. ته ورته وګوره، لاس یې نه درېږي، کله مخ ته ګوتې اړم کړي، کله پښو ته. په ډېرو ګرولو یې ځان ستړی کړ. نو دا به څنګه شي؟ زمونږ په کلي کې هم څوک ډاکټر نشته. په دې نیمه شپه یې څه خیل تر کلینیکه یوسم؟ الله مورې، مړه شو. کلي ته لاړ شه، که د چا موټر و هغوی ته ووایه نجلۍ چې همدا اوس کلینیک ته ونه رسوو، بله لاره نشته. سمه ده، زه ځم، خو خدای دې وکړي چې څوک پیدا شي. څوک راځئ؟ سمندر استاذه اجازه ده؟ نرګس لورې ته راځه، ستړې مه سې. عمر دې ډېر شه. ولې ولاړې؟ په هماغه تر څنګ چوکۍ کښېنه که نه. خیر یوسې. نن خو په شورا کې کومه غونډه څه نشته. محلي صنفونو ته دې نه یې تللې که څنګه دې خوا راغلې؟ محلي صنفونه رخصت شول، دلته د یوې خبرې لپاره راغلم. خبرې؟ خیریت خو به وي، په کلي کې خو به چا لانجه مانجه د سره نه وي کړي؟ نه، چا لانجه نه ده کړې، خو ما ته یو جنجال پیدا شوی. خدای دې خیر کړي نرګس لورې. ولې څه شوي؟ سمندر استاذه، دلته ځینې داسې خلک شته چې نه خپله کار کولی شي او نه بل کار ته پرېږدي. حیرانه دریانه یم چې څه ورسره وکړم. خبره دې پوه نه شوم نرګس لورې، څوک دې کار ته نه پرېږدي؟ ته خو خبر یې چې زموږ په ولسوالۍ کې ښځې له ډېرو ستونزو سره مخ دي. ځینې کلي شورا لري، خو ټول پکې سړي دي. اوه، له دې خو خبر یم. کله کله ولسوالۍ کې لویه خبره تېره شي، خو ښځې ترې خبر هم نه وي. زه غواړم چې د ټولې ولسوالۍ له هر کلي یوه ښځه راوبولم او خبرې ورسره وکړم. دا خو به ډېر ښه کار وسي نرګس. بس خدای دې وکړي چې ښځې مې خبره ځمکې ته ونه غورځوي او ټولې راټولې شي چې د ولسوالۍ د ښځو ګډه شورا جوړه کړو. یاره زه چې تا پېژنم، کار دې نیمګړی نه پاتې کېږي نرګس. زه خو خپلې هلې ځلې کوم، خو ځینې خلک نه غواړي چې د ولسوالۍ ښځې راټولې شي. لکه څوک؟ سید محمد او ځینې نور کسان. هغه ورځ سید محمد ګل خان ته ویلې چې نرګس دې په کور کېنوه، که نه له ستونزو سره به مخ شي. ته یوازې نه یې نرګس، موږ در سره یو. زه به سید محمد راوغواړم چې خبرې ورسره وکړم. دا د نسیم دوکان دی؟ نظره بداره، ستړی مه شي. دې له کله څه کوې چې مخ ته یو خوا بلې خوا خوځې؟ راځه دوکان ته. خیر اوسې نسیم ګله، شکر دی چې غږ دې اورم. دا د نیول شي په ډېره سرګردانۍ د تر دوکانه راورسېدم. بداره، نابلده خو نه یې، زما دوکان ته نغله شوې که څه بله. راځه دلته په چوکۍ کښېنه. نابلده نه یم، خو په پټو سترګو تر دې ځایه راغلم. نازوانه، په ځمکه مه کښېنه، چوکۍ دې څنګ ته ایښې ده. نو تا ته دې وشي، زه یې کله وینم. صبر چې په دې لکړی را پیدا کړم، دا د پیدا مې کړه. اوس نه نازواني مه کوه. ولې په سترګو نه وینې؟ ارمان چې لیدلی مې شوه. تا ته دې ویلی شي ناظر ګل دې په دواړو سترګو ړوند شوی نسیم ګله.
دې ملنډې وهلې اوس دې په خپل ځان ملنډې پیل کړې ناظره ته خو روغې باداره خانده تا ته دې ویل شوې ښه ډېر وخانده هغه ناظر ګل چې ستا په شان انډیوال دی په خوله کې نه وه او هر څه یې قربان وه د خلکو نه خندا شو خیر ناظره خفه کېږه مه تا وخت ټوکې کې ځکه مې دا خبره وکړه څنګه خفه نه شم پخوا و ناظر ګل په خلکو پیسې ویشلې دا ته دې ویل شي اوس یې لاس نورو ته غځولی او پیسې ترې غاړي زه تا ته راغلی وم چې یو څه پیسې راکړې خو تا ته زما خبرې رشخه نه ښکاري سمه ده زه به د پیسو مرسته در سره وکړم باداره خو که خفه کېږې نه هېڅ مې زړه ته دا نه لوېږي چې ته دې په رښتیا ړوند شوی یې شمسه د تا په لاس کې خو پیرکي نشته دا خو پیرکي نه دی اخیستی نه مورې ما د پیرکي پر ځای یو دانه کتاب واخیست ښه شو چې پر وخت ورغلم که نه اوس به کتاب پیرکي خرڅوونکي څیرې څیرې کړی و او د پیرکیو لاندې به یې اچولی و څه ما پیسې درکړې چې پیرکي وخورې ته لاړې کتاب دې پرې واخیست له پیرکي خوړلو نه اول کتاب اخیستل مهم و مورې پیرکي خو هر ځل شته کتاب چې یو ځل وش کېږي او خراب شي بیا نه پیدا کېږي وی شمسه زه خو د تا په کارونه هېڅ پوه نه شوم په تا خو پیرکي ډېر ګران دي هر ځل چې د ولسوالۍ بازار ته راتلې هرومرو به یو دوه پیرکي خوړل بې له پیرکیو نه به کور ته نه راتلې اوس څنګه له پیرکیو نه کتاب در باندې ګران شو مورې ما د کورنۍ وظیفې د پیدا کولو لپاره دومره زحمت وکړه چې اوس د کتاب د یوې پاڼې قدر راته معلوم دی ښه نو چې داسې ده ولې د لمسنفیانو نه پیسې نه ټولوې او کتابونه پرې نه اخلې چې د خپل خوراک او څښاک پیسې پرې مصرفوې خیر دی مورې خوراک او څښاک خو هر ځل کېږي خو کتاب هر ځل د خلکو ګوتو ته نه راځي ډېرې خبرې مه کوه شمسه دومره درته وایم چې پیسې دې په کتابونو خوښې مه مصرفوه مورې کتاب لوستل او اخیستل ډېرې ګټې لري پوهېږې پیرکي والا سره دومره ښه کتابونه ول چې هېڅ یې پوښتنه مه کوه افسوس چې پیسې را سره نه وې چې واخلم هماغه ټول در سره نه اخلې وی څنګه ښه خبره دې وکړه مورې که پیسې در سره وي رایې که چې ټول کتابونه پرې واخلم که نه پیرکي والا به ټول څیرې کړي او پیرکي لاندې به یې واچوي ولې په ما د پیسو باران شوی چې پیسې درکړم یوه روپۍ هم نه درکوم داسې چې دا ما ته اجازه راکړه یو ځل په منډه تر بار کلي ځم یو ضروري کار راته پیدا شو یاره دا څرنګه خوب دی ته به وایې چې په څاه کې ویده دي هر څه چې دروازه ټاکوم هېڅوک یې نه اوري چې راشي او یو ځل دروازه خلاصه کړي دوی دا د سپي په غږ هم نه راپورته کېږي ته صبر چې یو ځل بیا یې وټاکم ګوندې که کوم یو راویښ شي په ټکېدلو خو ونه شو ته صبر چې ګل خان ته زنګ ووهم خدای دې وکړي چې ګل خان تلیفون واخلي زنګ خو یې تېر کړ الو ګل خانه زه یم مجید مجید ته وبخه چې خوب نه مې راپاڅولې نو پرابلم خیرت چې په دې نیمه شپه کې زنګ وهل خبره له خیرته تېره ده ګل خانه مینه لور مې ډېره ناروغه ده او مای ګاډ دا څه ویل خو زه نه پوهېدل چې ما ته څنګه زنګ وهل دروازه مې ډېره وټکوله خو چا خلاصه نه کړه زنګ مې درته ووه چې مرسته را سره وکړې زه نه پوهېدل مجید زه له تا سره څنګه مرسته کول نیمه شپه ده ګل خانه خدای دې وکړي چې نه راته ونه وایې ووایه مجید زه هر مرسته ته تیار په کلي کې نور څوک موټر نه لري ما ویل که موټر دې وباسي او لور مې تر کلینیکه ورسوي چې خدای مکه څه پرې ونه شي اوکې واله نه همدا اوس رایستل خیر اوسې ګل خانه لږ زر شه زه د تاسو دروازې شاته ولاړ یم